بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی. مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله. په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی، کیوري ده، فارم دی او راپورټ دی. دا څلور آپشنو باندې به ګډه په سټیپ بای سټیپ. اول به موږ ټیبل باندې کار کوو، بیا به په کیوري کړو، بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو. نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یې کړئ، لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ. انشاءالله تر ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه. اوس پورې هم ډیر سپورټ راکړی، ډیره مهرباني شو. ریلیشنشپ باندې صحیح ده که نه موږ میکرو باندې ویژوال بیسک باندې دغه باندې شیونه باندې ډیر کار کړی دی. ایکسټرنل ډیټا هم وشو، کریټ هم وشو، هوم هم وشو، صحیح ده که نه. نن موږ سره دی ریلیشنشپ اکسس دا هم یو اهم ټاپک دی، صحیح ده که نه. د دغه باندې اول رڼا چې دی که نه د هغه نه اچو را به شو اکسس هغه به کولاو دلته به راشو اکسس دلته به راشو ریلیشنشپ چې دی که نه it is create link between two or more than two table. دا یو ټیبل دو ټیبل او د دو ټیبل نه زیات په منځ کې سره خپل منځ کې ریلیشنشپ جوړوي، دې ته چې ریلیشنشپ ویلی شي. بیا چې دی که نه هغه څه ویل شي چې یو must define a primary key for table. We have three types of relationship. موږ سره چې دی که نه پرایمري کې به په ټیبل لازمي سره ورکوئ، صحیح ده. پرایمري کې کوم لاک نه دی چې لاک هم په لګاوه، لاک به لازمي په لګوئ. بیا چې دی که نه موږ سره ریلیشنشپ څو قسمه دی؟ درې قسمه دی. یو چې دی 1 to 1 ریلیشنشپ دی، ټیک شو. بل چې دی که نه 1 to پرایمري ټیبل 2 پرایمري سره جوړول، دې ته 1 to 1 ریلیشنشپ ویلی شي. بیا موږ سره بل چې دی په دغه کې 1 to many ریلیشنشپ دی، مطلب یو سره نورو ریلیشنشپ دوه دریو ټیبل، صحیح ده. بیا چې دی که نه 1 to many ریلیشنشپ د ډیرو سره د ډیرو ټیبلو ریلیشنشپ جوړول، دغه ته چې دی که نه ریلیشنشپ ویلی شي. اوس راځو اکسس له. اکسس کې به چې دی پهله ورته ټیبل ډیزاین کړو، کریټ ټیبل. نو ګوره دلته آی ډي، دلته به آټو نمبر ورکړئ، نیم، دلته شارټ ټیکس او فی او دا نمبر کې. خو په دې باندې دا چې دی که نه په دې باندې به چې دی که نه پرایمري کې په سر باندې ما ولګوله، ټیک شو. دا به دې ځای نه سیو کړئ ټیبل 1. بیا به کریټ له راشئ ډیټا ډیزاین کې، دلته به ورته ولیکئ چې فادر نیم شارټ ټیکس. بیا به چې دی که نه ولیکئ ورته چې ډیټ نمبر کې یو دا چې ډیټ خپل هغه هم شته، ټایم اینډ ډیټ. بیا چې دی که نه دلته به ولیکو ایډرس او ایډرس چې دی دا هم په شارټ ټیکس او په دې باندې ما چې دی که نه پرایمري کې په دې ایډرس باندې وخښته، ټیک شو. دا به هم اوکې کړئ ټیبل 2 په نوم باندې. اوس راشو دلته ریلیشنشپ له. دغه باندې څنګه کلیک وکړئ شو ټیبل نه ګوره 8 او 8، ټیک شو که نه. دغه ټیبل د دې سره پرایمري کو. اوس ټیبل له چې لاړ شي دا ساده صرف نیم ورکول دی او فی دی، صحیح ده که نه. موږ چې دی که نه ریلیشنشپ د دغو دواړو ټیبلو جوړو سره دا دواړه په یکې کو سره، صحیح. نو ګوره د دې دا آی ډي به راواخلې او په دې نیم فادر نیم سره به یې پرېږدئ. تا ته یایي چې دا کوم شی چې تا وکړه دې ته چې دی 1 to many ریلیشنشپ ویلی شي. نوم یې نه که نه دلته ریلیشنشپ ټایپس کوم یو مینی 1 to many، نو مطلب یو سره ډیر. نو ګوره دې ځای نه ما پسې وویل چې کریټ، نو دا په خپل منځ کې سره ریلیشنشپ ونښلي. اوس د ټیبل 1 ټیبل 2 سره رشته جوړه شوه. نو دوره دې ځای نه به دا کراس کوي، دا به سیو کړئ. ټیبل 1 له به راشئ،
اوس دلته ولیکئ چې جان دغه فیس چې دی 500 دی چې انټر یې کړئ دا پلس نښه یې نه چې راغله دغه باندې به انټر کړئ دلته به ډیټ ورکړئ دلته به ایډرس ورکړئ ټیک شو که نه په یو ټیبل کې دویم راغی که نه نو په دې ما خپل منځ کې سره رشته جوړ شوه اوس یو ټیبل سره بل هغه بل اوس دې سره چې دی که نه بل هغه کولی شي صحیح ده که نه اینې بیرته یې بند کړه بیا یې دغسې چې دی که نه ریلیشنشپ دې ته یې ویلی شي سره چې مطلب په یو ټیبل کې د دوه والا هم کار کوي دوه درې قسمه آپشن یې پکې اپلای کوي صحیح ده دې ته کولی شي دا په یو په خپل منځ کې سره رابطه یې شي نو دې ته ریلیشنشپ ویلی شي بیا دغه کې مونږ رالو په دریم ټیبل مم ډیزاین کې ځان سره او دغه کې موږ ته ولیکلو چې پروګرام شارټ ټیکس او په دې کې چې دی که نه پروګرام او دغه کې چې دی که نه هغه ورکول چې ایډمیشن په نمبر کې ور دا به دې ځای نه کراس کړئ مخه دا دریم نمبر هغه او پرایمري کی به چې دی که نه په دغه کې په دې ایډمیشن باندې ولګوله صحیح ده که نه لاک هم په ایډمیشن باندې دا به یس کړئ ټیبل 3 جوړ راشه اوس ریلیشنشپ لا تا ته چې دغه دوه خو جوړ دی خو په شو ټیبل نه ما ټیبل 3 راوښته ټیبل 3 راغی اوس دغه دا کوم ایډرس چې دی که نه دې کنیکشن جوړوم دې سره نو تا ته چې دا ورته 1 to 1 ویلی شي دا یې نه که نه 1 to مین هم جوړ کړه که نه 1 to 1 هم جوړولی شو نو ګوره که دې سره 1 to 1 کو بیا چې ته چې مطلب زه دا نیم راخلم او پروګرام سره جوړوم انټر منټ ویلی شي دا ټایپ صحیح نه راځي سره پوه خو دا پرایمري کی چې دی که نه د دې سره پرایمري کی نه به کنیکشن په پرایمري کی نه جوړی هله به صحیح راځي صحیح ده د اینې ما پرایمري کی راوښته او دغو سره هم ټچ که نه 1 to مینی که مطلب ما راوخښته او پرایمري کی سره ما ټچ کړه نو 1 to 1 صحیح ده که نه داسې چې دی که نه دا ټایپس پکې ریلیشن والا ورکولی شي صحیح ده دا راوخله او دغو ته ایډمیشن دی ورکړه پوه شو 1 to 1 ریلیشنشپ ما جوړ کړ یا چې دی که نه زه مینی جوړوم نو دغه د پروګرام دی ورکړه مینی او دا کریټ اوس وګوره که اوس دا راشه او دلته سیو کړه اوس ټیبل 1 کولاو کړه 1 نمبر شا او دا چې دی که نه نو دلته راشه دغه نه ډیټا ده ولید دلته راشه او په دې باندې کلیک وکړه 1 to 1 او هغه باندې ریلیشنشپ ها اوس چې دی که نه دغه لا زه 1 to مینی هم جوړ کړی یو دې سره به چې جوړ کړو 1 to 1 دغه له به جوړ کړو 1 to 1 1 to مینی جوړ شوی نو ګوره په دې باندې به راوړو دغه سره به جوړ کړو یس ټیبل 1 کې چې دی که نه مونږ به 1 to مینی چې جوړو ایډرس سره به جوړ کړو دی نه نو اوس ګوره دا 1 to مینی شو بیا چې دی د دغو نه راواخله او په ایډرس باندې ایډمیشن په ځای ایډرس نو دغه په ټیبل 2 کې به چې دی که نه مونږ ورته نیم فادر نیم هغه کړو په ټیبل 3 کې به چې دی که نه ورته ایډمیشن هغه کړو دا به جوړ کړو دا وګوره 1 to مینی
1 to mini او دا کوم 1 to mini نو دا نه راوخله او دا دلته اوکې کا نو اوس په ټیبل کې element نو 1 to many او هغه والا چې کوم هغه جوړاږي کنه دا ریلیشنشپ دا سه جوړاږي هر ټیبل اوسه اوکې کا 1 to many کې هغه ځکه چې دا غنه بغیر راوخلې کنه دلته راځي او دا دواړه هم دلته راځي دا نیم ته واړو ټیبل 1 ID شو او په ټیبل 2 کې چې دی کنه ایډرس په ځای نیم واخله فادر نیم نو اوس یې وګوره اوس به راځي نو ریلیشنشپ په یو ټیبل کې بل داسې جوړول لکه مطلب چې نیم فادر آی ډي نیم فیس په یو کې ورکې پروګرام هغه په بل کې ورکې سره داسې سره په یو بل کې ریلیټډ کې بس دومره لپاره چې دی ریلیشنشپ راځي موږ سره دا ریلیشنشپ ایډیټ کې نو دې ځای نه ایډیټینګ پوینټ یې راخسته شي صحیح ده که نه که کلیر کې واپس یې ختمي دې ځای نه ختمولی شي کلیر ختم یا ریلیشنشپ چې دی که نه ته راپورټ جوړي ریلیشنشپ نه راپورټ جوړ نو ګور په راپورټ باندې کلیک وکړه دغه راپورټ جوړ شي پرنټ دپاره بس پرنټ یې کړه صحیح ده که نه چې دغه ریلیشن سره جوړ شوی پرنټ یې کړه بیا سیو یې هم کړه ریلیشنشپ پوینټ بیا چې دی که نه دلته که هایټ کې یا ټیبل یا چې دی ډایرکشن یا ورکې ورله دی نه که نه ډایرکشن ورکې ورله یا چې دی هر ریلیشن سره جوړوي او واپس یې دې ځای نه کلوز کولی شي په یو ټیبل کې بل په اسانۍ سره دغه هغه باندې جوړولی شي دلته به راشو یو دا به کلوز کړو فایل او فایل کې اوپن کې موږ دلته راشو کریټ ریلیشنشپ دا اوس جوړ شوی دی پایله کې نیم دی دویم کې فی دی فی اخ شوی دی صحیح ده که نه ټیبل 1 اینډ ټیبل 2 دی به دې ځای نه دا ټیبل 1 دی او دا ټیبل 2 دی د ګوره دې ځای نه دا آف کړه سیو یې کړه چې راشي دی نه دخې خو دا راشه بیا واپس ریلیشنشپ دا او دا سره ایډیټ کړه زما ټیبل 1 کې چې دی که نه نیم په ځای به شی واخلې آی ډي به واخلې ځکه چې پرایمري کې خو په دې لګېدلې ده او په دویم کې به چې دی که نه نیم واخلې نیم به واخلې صحیح ده دا به اوکې کړې داسې ریلیشنشپ صحیح راځي سره نو R2 number short text بس دا دوه شی مې دغه واخله ټیبل 1 پرایمري کې په ولو پرایمري کوم ځای باندې په نیم بیا چې دی که نه راشه ټیبل 2 موږ سره واخله په دغه کې ورکړله پروګرام شارټ ټیکس او دغه واخله فی
دا ډیزاین اوکې کړه او په پرایمري کې په دې باندې واخله دا اوکې کړه ټیبل 2 نو ګوره د دغه اوس جوړول که 1 to 1 یې جوړې که 1 to many یې جوړې په اسانۍ سره جوړېږي ټیک شو که نه ګوره دا راواخله او د دې سره ټچ کریټ د دې ځای نه آف کړه ټیبل 1 له راشه او دغه کې چې دی که نه ولیکه چې خان نو دغه پرایمري کې والیده په اسانه جوړېږي صحیح ده که نور ټیبلو کې ډېر زیات کار نور وشي نو بس بیا کې دا شی نشي صحیح ده نو ریلیشنشپ باندې ورسېده که نه بس ریلیشنشپ په یو 2 ټیبل سره یو کول یا 2 ټیبل یا 3 ټیبل 1 to 1 یا 1 to many بس خاص کار دی دا چې لینک په منځ کې جوړېږي پوه شو که نه ته به ډیټا په 1 کې صرف په یې ټیبل کې ورکوې په ټولو کې به شي ورسره نو دا بس ریلیشنشپ